طبعا د ملي اردو د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې د ځوانانو لپاره موږ بیل بیل فرصتونه لرو چې دوی راسي موږ سره د ملي اردو په لیکو کې ځای سي او دوی خپل خاورې وطن او ناموس ته خدمت وکړي. چې د هغه د جملې څخه موږ مثلا څلور قسمه باندې د ځوانانو ته د تعلیم و تربیه زمینه برابرو او هغه ته د جلب او جذب کوو او هغه په دغه څلورو بخشو کې یعنی دوی موږ سوق او جذب کوو. ګټه خو یې دا ده یو خو مثلا دی خپل فامیل ته الاله نمبکه پیدا کوي او دوم دا چې د خپل هیوادوالو خاورې وطن او ناموس لپاره خدمت کوي. دریم دا چې د یو نظامي تربیه ترلاسه کوي په نظام کې مهارتونه ترلاسه کوي هلته روزل کیږي کولی سي چې په مرور د زمان سره دوی نور هم پیشرفت وکړي پښکې مخته ولاړ سي رتبې ترلاسه کړي معاشات یې لوړیږي. الحمدلله د پخوا په پرتله د هلمندي ځوانان اوس شوق او علاقه د ملي اردو ولیکو ته زیاته سوې ده. زیاته کچه ځوانان موږ ته مراجعه کوي کوم هغه ځوانان چې په دغه مخکې چې ما یادواري وکړه پر دغو شرایطو برابر اوسي او دغو کمی اکاډمۍ ته مستحق اوسي موږ یې فوراً کارونو ته ترتیب کوو او لیږو یې او ډېری ځوانان موږ ته مراجعه کوي.